اوله دوره تر ثور انقلاب پورې ده، د پښتو اکیډمي کوټ تر سوري لاندې د ورځنې نړیوال پښتو ادبي کانفرنس تیر ورځ په کوټه کې پیل شو. د کانفرنس پرانستا د بلوچستان اعلی وزیر جام کمال وکړه، په کوم کې چې د پاکستان، افغانستان او نړۍ د نورو هیوادو څخه کارپوهان، شاعران، څېړونکي او لیکوالان ګډون لري. د دې کانفرنس د پرانستا پر مهال د بلوچستان اعلی وزیر جام کمال وویل، که څه هم د نړۍ نوې ټکنالوژي زموږ د کلتور او ثقافت برخه نه ده، خو د نوې ټکنالوژي د لارې به خپل ثقافت او کلتور پر مخ بیایو. محسوس ہوا کیا پشتو کو سیکھنی پڑے گی پاکستان کے اندر. د بلوچستان اعلی وزیر جام کمال وای چې په حکومت کې دراتلو وروسته می د پښتو ژبې کمی زیاته محسوس کړه. اوس په پښتو ژبه زده کوم، که څه هم په لوی عمر کې یو ژبه زده کول ګران کار دی، خو پښتو ډیره خوږه ژبه ده او زما یقین دی چې ډیر ژر به یې زده کړم. نوموړي د پښتو اکیډمي کوټې د کردار ستاینه وکړه او ویل په کار دی چې د ټولنې د ښه سباون لپاره د علم او ادب د لارې ډیر کار وسی. د دې درې ورځنی سیمینار د ګټو په اړه نور حال د پښتو نامتو لیکوال او شاعر نظر محمد پانیزی و مشال ریډیو ته صداسي بیان کړی چې په دې کې هم موږ پښتنو ته د پښتو په باره کې او د دوی د ژوند او د تاریخ او د دوی سیاست دا ټول موجودی طور په ګوته کو، د دوی د وطن دا کومې شخړې چې روانې دي، دا کوم ملک شالې چې دي، له دغو سره د دوی د خلاصون یو لاره او یو بدلون یو لاره ور په ګوته کو، او د پښتو ژبې پرمختګ لپاره کار وسی، او پښتون په یو امیل کې سره راجم کو چې دوی په خپل د خپل ستونزو باندې خبر شي او دوی لپاره حل ځلی وکړي. او خپل سیاسي کارپو افراسیاب خټک هم د دې سیمینار څخه ډیر علمان دي او وای چې د کابل او کندهار وروسته کوټه هم د پښتو ژبې یو لوی مرکز دی. تاسو ګورئ مغرب کې چې خلک خبرې کوي، نو د کار د اخلاقیاتو خبرې کوي، ورک ایتکس یو انګلیسي کې وایي کار اخلاقیات، نو دا د فرهنګ ناراضي یو قسم ته مذهب هم دی هغې عیسه ده. عرض مې دا دی چې پښتنو فرهنګ چې دی هغه په اوس وخت کې چې په پښتنو کوم ځای کې میشته دي، کومو چیلنجونو سره مخامخ دي، او پرمختګ څه دی، مخکې لاره څنګه ده، کوم ځای نه راغلو، کوم خواته روان یو، دا سوالونه ډېر ډن په پراخه سینه په پراخ مټ وڅېړلی شو او ډېرې ارزښتمندې خبرې پکې وشوې، خیالات پکې سرګند شو. دلته خبره د یادونې وړ ده چې د پښتو ادبي سیمینار به د اتوار تر ورځې پورې روان وي. ادیبان او لیکوالان به په سیمه او نړۍ کې و پښتون قام ته پر ورپېښو ستونزو باندې مقالې او افسانې وړاندې کوي.